تیره ورځ د افغانستان بانک اعلان وکړ چې 2.5 میلیون ډالرو بشري مرستو 13مه کڅوړه هم کابل ته را رسیدلې ده. د یاد بانک په خبره دا مرسته د ډالرو پر وړاندې د افغانیو ارزښت په ثبات کې ډیره مرسته کوي. تر دې دمه شاوخوا 6 میلیونه ډالره د افغانستان بانک ته سپارل شوي دي. د دې ترڅنګ تیره ورځ اروپایي ټولنې د افغان ماشومانو لپاره د شاوخوا 12 میلیونه یورو مرسته هم اعلان کړه. سلامونه ستړي مشي ښه راغلاست درنو لیدونکو د نن خبرې باسته. زه فضل الرحمن سیرتی. د نن خبرې باس مو پر همدې موضوع دی چې د افغانستان اقتصاد پر کوم لوري روان دی. د دې ترڅنګ د نړیوالې ټولنې بشري مرستې په افغانستان کې څه ډول تر خلکو رسول کیږي همداراز په دې هم غږیږو چې په افغانستان کې ګڼې نړیوالې موسسې او انجوګانې فعالیت ترسره کوي خو دوی ولې ناکام دي. پر همدې موضوع راسره په سټوډیو کې قدرمند انجینر سید محمد روحانی د افغانستان د اسلامي کاروان مشر میلمه دی. انجینر صاحب ستړي مشي ښه راغلاست ډېره مننه. زما لومړۍ پوښتنه به دا وي چې د افغانستان اقتصاد ستاسو په نظر باندې کوم لور ته روان دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تعاونوا للبر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان صدق الله العلي العظيم. سیرت صاحب محترمه تاسو ته او د ژوندون نړیوال رادیو ټلویزیون ټولو لیدونکو اوریدونکو ته د زړه له کومې سلامونه احترامات وړاندې کیږي. سیرت صاحب ګوري که موږ ووایو د اقتصاد اصلي تعریف دا ده چې د طبیعي زیرمو نه چې ډېرې کمې دي له هغو نه ښه استفاده کول او خلکو ته سهولتونه ایجادول، هغوی ته مثلا خواړه ورکول، ښه کور ورکول، زیربناوې جوړول لکه د بحر جوړول، سړکونه جوړول، روغتونونه جوړول، ښه ژوند بخل دي. بله. او بیا اقتصاد په دوه ډوله ده، یو وړوکی اقتصاد ده چې دې ته مایکرو فایننس وایي او یو چې ده ماکرو فایننس یا لوی اقتصاد. نو وړوکی اقتصاد دا ده چې یو کس د یو ورځنی عاید څنګه وي چې یو دوکان ولري او له هغې نه عاید راواخلي په خپل فامیلي مصرف کې. او لوړ اقتصاد دا ده چې د افغانستان خصوصا د دولت دولتي سکتور او خصوصي سکتور په ګډه وکولی شي د افغانستان زیربناوې جوړه کړي لکه برق جوړ کړي او ورپسې سړکونه جوړ کړي، استخراج د نفت وکړي، معدن وکړي او بیا دا ټول د دوی مصرف چې ده د ټول هیواد مصرف د دې که مصرف او ګټه، ګټه یې که چیرته زیاته او مصرف یې کم و د دې اقتصاد قوي ده. خو که چیرته مصرف زیات و او ګټه یې کمه وه نو بیا اقتصاد یې ضعیف. نو راځم موږ په افغانستان کې فعلاً که چیرته ووایي چې 2.5 میلیونه ډالر مرکزي بانک ته ورکړی شي، زه وایم چې په افغانستان په اقتصاد کې 1% هم ښهوالی نه راځي. تو وایي ولې موږ په افغانستان کې د ظاهرشاه وخت کې 15 میلیونه وو او اوس تاسې وګورئ موږ په پاکستان ته چې تللو 10 کسه وو، موږ اوس 1500 کسان دي موږ د کورنۍ کسان. نو تاسې وګورئ چې موږ 100 سلنه موږ زیات شوي. نو که دا 15 که 10 وارې که 15 وارې حساب کړي که 2 وارې حساب کړي 70 میلیونه یو، خو که 4 وارې حساب کړي 140 میلیونه یو. نو دا 15 میلیونه که موږ راواخلو نو په دې 140 میلیونه تقسیم کړو نو تقریبا 10 افغانۍ نه ورسېږي، 10 افغانۍ. نو یو ګدایګر ته 10 افغانۍ ورکړي نو هغه به د هغه اقتصاد به څه پېښه شي، خو یوه ډوډۍ هم نه کېږي. خو راځم دې ته چې هیڅ اثر نه شي کولی. کوم چې متخصص د اقتصاد وي هغه وایي چې دا هیڅ اثر نه شي کولی. روحاني صاحب بخښنه غواړو، تقریبا دا 13مه کڅوړه ده، یعنی شاوخوا 6 میلیونه ډالره کېږي. یعنی دغه پیسې د افغانیو د ارزښت په لوړ ساتلو کې هیڅ کوم رول نه شي لوبولی. هیڅ رول نه لري د افغانۍ ارزښت په ساتلو کې عمده رول سي لري. د افغانستان ملي اقتصاد ده څه معنا؟ ملي اقتصاد څه معنا؟ په دې معنا چې موږ څه قسم کولی شو وړې متوسطې غټې پروژې ولرو، څه قسم کولی شو زموږ ځوانانو ته دندې پیدا کړو، څه قسم کولی شو استخراج د نفتو وکړو، د معدنو وکړو، څه قسم کولی شو سی خپل تولیدات زیات کو او واردات کم کو. تاسو وګورئ په افغانستان کې نن سبا 15% موږ واردات لرو
او که چیرته یو بندرګاه کې په موږ باندې وړه بند شي یا بل شی بند شي، نو افغانستان باندې څومره زیاتېږي؟ نو دا یو فیصدی کې نه راځي چې دا مرسته وکړي. ښه، بل راځمه ګوري، په د افغانستان اقتصاد په دې باندې قوي کېږي، تقریبا یو لس وجوهات لري. اول اساسی ټکی چې دا موږ باید د افغانستان مرکز، خصوصا مرکزی حکومت، سی هغه د اقتصاد وزارت ته، د مالی وزارت ته، او خصوصا د معدن وزارت ته، د زراعت ده، خو تقریبا یو شپږ وزارتونه دي چې دوی خپله اقتصادي پالیسی ولري. څه معنی؟ د وارداتو او د صادراتو پالیسی ولري. تاسو وګورئ چې زموږ نه د وارداتو پالیسی شته او نه د صادراتو. د ټیکس، ټیکس تقریبا دیس قسمه ده. ټیکس ګورئ تاسو چې نن سبا های ټیکس، یا دوی وایي چې موږ باید عواید زیات کړو، لکه د اشرف غنی وخت کې ډېر احمق خلک ناست و، عواید به زیاتول. عواید خلک سي زیاتوي، دې لپاره زیاتوي چې دلته او د خلکو معاشونه زیات وي. په هغه وخت کې د خلکو داخلي تولیدات زیات وي. دلته که چیرته دوی اقتصاد قوي کول غواړي، باید دوی ټیکس یا محصولات کم وټاکي تر څو د خلکو ژوند. دوی اوس ټیکسونه زیات کړي دي. اوس د وزیر د تجارت زه ورته غل وایم، همدا اوس د امارت ووایي چې دی غل. ولې نه ده غل؟ په دې ده چې تاسو وګورئ د ډالرو قیمت څومره ټیټ شو، او دا تیل د کوم په کومه بیه دي. ته لاړ شه په ترکستان کې، ازبکستان کې، په ایران کې تیل څومره ټیټ دي. راسه ګاز دي څومره لوړ ده. دلته خو پټه غلا کوي. که دی غل نه ده، نو هغه مامورین چې سابقه دي هماغه غلاتې نه کوي. دی په منیجمنت، مدیریت او اداره باندې نه پوهېږي. نو ځکه الله جل جلاله فرمایي، ان الله یامرکم ان تودوا الامانات الی اهلها اذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل. الله تاسو ته امر کوي چې کار اهل کار ته وسپاره. وزیر د اقتصاد متخصص وي، معین د اقتصاد باید متخصص وي، وزیر د مالی باید متخصص وي، وزیر د معدن باید متخصص وي، وزیر د زراعت باید متخصص وي. کله چې کار اهل کار ته نه سپارل کیږي، دغه کار ضد قرآن کریم ده. او کله چې عدالت نه کیږي، نو دا ضد قرآن کریم ده، همدغه آیات ده. نو په داسې اساس باندې موږ له مشرتابه نه د امارات، د اسلامي امارات هیله کوو چې وزارت اقتصاد کې بدلون راولي، وزارت تجارت کې بدلون راولي، وزارت زراعت کې بدلون راولي، خصوصا د اقتصادي سکتورونه. که څه هم یو وزیر ورلیږي، باید ډېر پاک وزیر، تش په نامه باید هلته وزیر وي. نور ټول کارونه باید مسلکي کسانو ته ورکړی شي، داسې کسانو ته چې په فساد کې ښکېل نه وي، او داسې چې متخصص وي چې رښتیا وزیر د معدنو استخراج وکړي. زه همدا دا اوس درته وایم، مس عینک د لوګر ده، که دا استخراج کو، دا 28 درجې د سرو زرو ده. د سعودي عربستان 22 درجې د ټوله دنیا ځینې غواړي. همدغه د لوګر مس عینک موږ استخراج کو، یا له چین سره، یا روسیې سره قرارداد ولرو، یا امریکې سره. موږ د جهان غني ترین هیواد کیږو. همدغه یورانیم دی، په افغانستان کې بهتري یورانیم موږ لرو. چې د یورانیم یو رقم تیګه ده، او له دې نه بم اتم جوړېږي، او لیزر ټیکنالوژي چې په سیټلایټ کې، زه ماستري په سیټلایټ انجینیرنګ کې لرم، ټیلی کمیونیکیشن باندې ځای کې، چې ټول مایکروویو سیستم، سیټلایټ نیټورکینګ، ډیټابیس سیستم، د ټول پاندې باندې ولاړ ده، او بهترین راکټونه ځینې جوړېږي. یو کیلو په افغانستان کې په $1,000,000 ده. تاسو به وګورئ په انټرنیټ کې، وګورئ چې تاسو یو تیګه هر رقم وسپینې فولاد راواخلئ، په دې کېږدئ او دا ویلې کوي. تاسو لاړ شئ چې دا په پکتیا کې څومره ډېره ده، دا په پنجشیر کې څومره ډېره ده. راځئ ما ته دې وظیفه راکړئ، زه دغه تیګه ورته استخراجوم. همدغه یو د یورانیم دغه تیګه موږ استخراج کړو، ټول جهان به موږ ته اړوي. او دغه په نیمروز کې ده، په قلات کې ده. بله چې دا موږ لیتیم لرو په افغانستان کې، باید افغانستان اسلامي امارت په دې باندې کار وکړي. لیتیم د غزني په ناور کې ده، په کندهار کې ده، په قلات کې ده، هم ته نیمروزه پورې دغلته ایرانیان دي چې پوستې ورته اچولي دي. غواړي چې د نیمروز د طالبانو وخت کې هم نیولی، اوس هم کوشش کوي چې دغلته پوستې زیاتې کړي تر څو همدغه لیتیم واخلي. لیتیم هغه د طالبانو چې هغه له دېنه افغانانو ورونو چې هغې نه به راتلونکي لس کاله بعد به په افغانستان او په جهان کې موټر ټول، ګوره، بیټرۍ به استعمالېږي، موبایل به دې په بیټرۍ وي، برق به دې په بیټرۍ وي، خپله شمسی به دې په بیټرۍ وي، تیارې به دې په بیټرۍ وي. ولې؟ دا کرونا چې جوړه شوې ده، دا د ګازونو نه شوې ده، دغه د ګاسولینو نه شوې، د پټرولو نه شوې. نور په افغانستان کې که دا ګازونه لکه ګاز، پټرول، نفت، ګاسولین استعمال شي، زه متخصص یم، دا به داسې بادونه رایوجي کې د کرونا غوندې، دا به داسې وبا ځینې جوړېږي چې هغه ریسپیریشن سیستم،
د تنفس سیستم له بینه وړي. نو امریکا په دې باندې پوه ده، اروپا په دې پوه ده چې له افغانستان یې څومره یورانیم یوړو، څومره لیتیم یې یوړو، چې دا دوی تقریبا 60 کاله وچلول په تیارو کې چلول. موږ به دلته په همدې سټیج کې ویلو نورو کې، خو امریکایانو به هغه کسان وژل چې ویلي چې دا یورانیم وړي، لیتیم وړي. نو تاسو استخراج د یو لیتیم وکړئ، یو لیتیم په چین کې ډېر دی، بل په افغانستان کې. همدا ټول جهان ته دا بیټرۍ جوړوي. چې یو بیټرۍ موږ جوړوو، هر یو کس ته فی نفر باندې د میاشتې 3000 4000 ډالر موږ ته عواید راځي. نو راځه معاصریت صاحب، په افغانستان کې دلته فعلاً اسلامي امارت د دې توان نه لري چې وړې متوسطې غټې پروژو جوړې کړي، تر څو متخصصین د اقتصاد رامنځته نه کړي، تر څو وزارت اقتصاد کې متخصصین رامنځته نه کړي، تر څو وزارت مالیه کې متخصصین رامنځته نه کړي. مننه روحاني صاحب. اسلامي امارت وایي چې زمونږ سره کرښه د افغانستان د اقتصاد جوړول دي. دوی په دې برخه کې کار کوي او غواړي چې پر ټول تمرکز د افغانستان د اقتصاد پر رغونه کې وي، اقتصادي رغونه. ګوري، موږ وایو چې اسلامي امارت حسن نیت لري، خو باید عمل وکړي. موږ وایو په اسلام کې العلم بلا عمل كشجر بلا ثمر. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي، علم بغیر له عمله لکه ونه بغیر له میوې ده. اسلامي امارت که په دې حسن نیت باید عمل هم وکړي. وزارت اقتصاد کې باید متخصصین د اقتصاد راولي. دوی دې اعلان وکړي هغه کسان چې په فساد کې ښکېل نه وي، هغه کسان چې د بشریت او د افغانیت په وینو کې ښکېل نه وي، لاسونه کنګل نه وي، ډوب شوي نه وي، هغه موږ غواړو. راودي غواړي له ایران نه، له پاکستان نه، له اروپا نه. دا کسان به راشي، یو اقتصادي کمیسون به جوړ کړي. له دې کې اقتصادي کمیسون نه دي، بیا دوی وزیر د مالیې وټاکي، وزیر د اقتصادي وټاکي، وزیر د زراعت وټاکي، او دا ټول 15 وزارتونه دي مسلکي کې. یو وزیر د معدن، یقین دی وشه مونږ خود کفاکی وو په 15 کاله کې، مونږ خود کفاکی وو. خو که دی وایي چې وزیر مې دی ملاوي، معین مې دی ملاوي، رئیس مې دی ملاوي، ډرایور مې دی ملاوي، نداف مې دی ملاوي، اشپز مې دی ملاوي، نو دغه ملایانو ته چې ټول وسپارل شو، نو الله ولی ویلي الکاسب حبیب الله. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي، هر کسبګر دی اعلی دوسته. نو نجار دی څه که هغه نجاري دی بیزو کار نه ده؟ نو دلته ملا ټول کارونه مخکې نه شي وړی. ملا دی راسي په پارلمان دی بیرته خلاص کی، زما له دې طالبان ورونو نه دا مې ورته پروپوزل وړاندیز ده چې پارلمان بیرته پرانیسئ. هلته راولي علما، هغه د دین علما چې مفتیان دي، وړې غټې دورې کړي دي، تقریبا 60% چوکۍ ورته ورکوي، چې هر وکیل دي مساوي دي یو وزیر ده. سناتوري مقرر کوي. هلته دیني زده کړې چې چا په ښځو کې کړي وي، در دکتورا پورې راوي غواړي چې هغلته وکیلان شي، سناتوران شي. دوی قوانین جوړ کړي د افغانستان دپاره. دوی د افغانستان اوس وزارت خارجه پالیسي نه لري. کله په یو وطن کې یو قسم خبرې کوي، په بل وطن کې بل قسم پالیسی. دې ته وایي محترمو طالبانو، چې یوه وینا به وي، هغه وینا مطابق د قرآن کریم او سنتو وي. الله موږ په قرآن کریم کې وایي چې ایاک نعبد و ایاک نستعین، خاص تاسو نه مرسته غواړو. الله ته وایي موږ الله خاص تا ته عبادت کوو، تا نه مرسته غواړو. نو بیا دې نړۍ ته ووایي چې موږ ته دا مرستې مه کوئ، موږ ته دغه غنم مه رالېږئ، موږ ته روبه شي، موږ خیاط خواړه مه مخته کوئ، موږ سره که رښتیا مرستې کوئ، موږ ته پیسې راکوئ چې څنګه استخراج د نفتو وکړو، څنګه د معدنو وکړو. دوی د خپل کسان، مثلا ما اشرف غني ته ویلي وو، هغه دا برنامه عملي کوله، او دا تاسو سټیج ته هم ډېره ضرور ده چې ګورئ زمونږ خلیج ولې ځوانان نه قبلوي. زما ځوان چې خارج ته ځي، خصوصا اکثریت پښتانه ځي، دی نه دولسمې ویلی، نه په پښتو پوهېږي، نه په دري پوهېږي، نه په انګریزي پوهېږي. پاکستانی سي ځي، له دولسم نه فارغ شي، بیا 2 کاله وکیشنل ټریننګ یا حرفوي زده کړې ورو کوي، چې یا نجار وي یا ګلکار وي. هلته چې غږېږي، نو عرب ورته وایي چې کیف حالک، دی وایي انا جید، کیف انت، ته څنګه یې، زه ښه یم. هغه ورته وایي څه دې لوستلي. زما افغان چې ورته ودرېږي، داسې ورته ودرېږي، هغه وایي کیف حالک. نو آیا هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ آیا برابر دي هغه کسان چې علم کړی او چې علم نه دی کړی؟ ما اشرف غني ته دا وویل، زه ستا په یو کال کې 1 میلیون کسان په ټوله نړۍ باندې منم، ته دغه 12 نه فارغ کړه، له 12 نه بیا 2 کاله هم د انګریزي ژبه ورزده کړه، هم د عربي ژبه ورزده کړه، او هم یو مسلک ورته وکړه، نجاري
ګلکاری یو سلو اتیا کسبونه ما ورکړي. اوس اسلامي امارت همدا زما پروپوزل ده د ژوندون د تلویزیون له لارې نه چې تاسو راسئ له دولسم نه چې کوم کسان فارغېږي مونږ په لکونو تقریبا لس لکه کسان فارغېږي. دا لس لکه کسانو ته فقط په ټولو ولایتونو کې مفت زده کړې وروښیه دوه کاله چې د انګلیسي استاد ورته ونیسه د عربي استاد ورته ونیسه او نجارانو ته یو څه معاش ورکوه چې هغوی یو نجار تقریبا 2000 کسانو ته ټریننګ ورکولی شي. دا نجار ته نجاري ورزده کړه ګیلکاري ورزده کړه خیاطي ورزده کړه. داسې ته خارج سره بیا پروتوکول کې بیا سعودي عربستان تا سره پروتوکول کې دوها تا سره پروتوکول کې چین تا سره پروتوکول کې امریکا تا سره. مګر ته څه شی ولېږې له دې کې نه یې ورولېږه هغه غریب انپړ وي. بلې ډېره مننه روحاني صاحب پوښتنې ډېرې دي. راځو د نړیوالو ټولنې بشري مرستو ته. دغه بشري مرستې تاسو څنګه ارزوئ؟ په لنډو کې راته ووایئ چې د افغانستان لپاره ډېرو ناستې هم ترسره شولې ډېرو هېوادونو سره مرستې هم اعلان کړې. دغه دلته راغلي دي او څه ډول تر خلکو رسیږي؟ څومره چې زه پوهېږم دغه بشري مرستې ګوري کفار په موږ باندې تمسخر کوي. که چین دا په موږ باندې تمسخر کوي لوبې کوي که روسیه ده که یو انډیپی ده که یو نما ده. موږ ته د درې میلیونو ډالرو مواد راولېږي یا د 5 میلیونو مواد ډالر خصې 5 میلیونه مواد راورسي هغه هم په 2 میاشتو کې. په افغانستان کې تر 1.5 میلیونه خلک نفوذ زیات دي. 5 میلیونه ډالر ته که یو ډالر ورکې و سړی سې ته له دېږي نه خیرخانې ته په یو ډالر پسې ځي خو د 1 ډالر په لاره مصرفوې. نو 5 میلیونه ډالر که موږ ته 100 میلیونه 1.5 میلیونه 200 میلیونه ډالر هره میاشت راشی شي د هېڅ زه بولم نو 2 ډالر به ورکړی شي یو کور ته. نو 2 ډالر به ته څه وکړې خو یو وچه ډوډۍ هم نشي اخیستی. دا تمسخر کوي په افغانانو باندې چې خیراتخواري یا مختکي. اصلا بشري مرستې باید وزارت خارجه پالیسي ولري چې بشري مرستې که موږ سره کوئ پاکستانه تا ته وایم هندوستانه تا ته وایم چینه تا ته وایم موږ ته به ځنه پاکستان ته وایي ته 100 فابریکې د اوبو جوړې کړه. یوه فابریکه په 20,000 ډالر جوړیږي. نو ښه نو دا راواخله فابریکې د اوبو ورته جوړه کړه. چین ته وایم چې ته ما سره دا مواد نه رالېږه ته راسه ما ته مس عینک استخراج کړه 50% به زما ګټه وي او 50% ستا. دا قرارداد ورسره ولیکه که ته وایې چې زه مستقل یم زه خپلواک یم د امریکا دې زور نه رسېږي دې چا زور دې نه رسېږي پروتوکول ورسره وکړه. روسیې سره قرارداد استخراج دی ګازو وکړه شبرغان کې بهترین ګاز دی ورته ووایه راځه پالیسي ورته جوړه کړه پریکیورمنت اند لوجستیک پالیسي. له بده مرغه دوی پالیسي نشي جوړولی. موږ ته یې راوغواړي چې روحاني راسه موږ ته پالیسي جوړه کړه چې هغه اقتصادي پالیسي وي. نو هغه بیا پروتوکول چین ورته راځي وایي ستاسو اقتصادي پالیسي شی ده وایي موږ خو یې نه لرو. چې نه لري نو بیا خو تا سره پروتوکول نشي کوی. هغه پالیسي چې ته جوړه کړې او پارلمان خو چې نشته پارلمان دې زر تر زره باید جوړ کړي. اول د پارلمان پاس کړي ولسي جرګه دې پاس کړي بیا دې سنا مجلس پاس کړي بیا دې رئیس الوزراء پاس کړي. بس هماغه پالیسي سوه پالیسي خو داسې نهسته چې یو رئیس الوزراء یې پاس کړي. رئیس الوزراء هغه وخت حق لري چې دی خپل پارلمان راوبولي. پارلمان د ټول هېواد استازي دي. هغه د علما وټاکي هغه د متخصصین پکې راولي شي 80% د علما راولي سناتوران دې راولي 80% د علما دا نور د متخصصین راولي. یو 10-15% دي هغه خوندې راولي چې د اسلامي اخلاقو او د اسلامي علم نه چې د قرآن کریم او سنت نه برخمن دي هغه دي راولي. داسې قوانین او پالیسي دي جوړه کړي چې هغه د استخراج د نفتو څنګه وشي استخراج د معدنو څنګه وشي په افغانستان کې صنعت څنګه مخلوط ته لاړ شي په افغانستان کې اسلامي بانکداري څنګه وده ورکړي مرکزي بانک کې باید څنګه کسان متخصص وټاکل شي په خارجي پالیسي دي موږ سره د روسیې سره څنګه وي پروکیورمنت لوجستیک تهیه او تدارکاتو زموږ استخراج د نفتو په څنګه وشي معدنو څنګه وشي. ډېره مننه. راځو د نړیوالو ټولنې دغه مرستو چې اسلامي امارت ته د بشري مرستو په برخه کې څه رول نه ورکوي ولې؟ دا ځکه رول خو نه ورکېږي. زه خو په انډیپي کې ما 12 کاله کار کړی. کله چې بشري مرستې راځي انډیپي ته نو دا حکومت ته نه ورکول کېږي. دوه قسمه مرستې دي. حکومت له حکومت سره مرستې کولی شي مګر کله چې انډیپي ته لاړې انډیپي ته یونډیپی په خپله ډونر اورګنایزیشن نه ده. یونډیپی فقط هغه سهولت کوونکی ده او اداره کوونکی ده. پیسې به مثلا ایټالیا ورکولې ایټالیا به ویسې زه په افغانستان کې مثلا 4 مکتبونه جوړوم. هماغه یونډیپی به قرارداد کولو یا به له انجو سره کولو یا شرکت سره.
فقط دی حکومت کسان دی په کېول چې تاسو نظارت او کنټرول وکړئ. دا پالیسی دی هغوی ده، هغوی د خپل پالیسی نه بدلوي. په ټول جهان کې د UNDP همدغه پالیسی ده، مګر کله حکومت سره مرستې کوي یو هیواد مستقیما کولی شي له بل هیواد سره اکثریت قرض اخلي. لکه پاکستان اوس په سود کې غرق شوی ده، د نړیوال بانک نه، د آسیایي بانک نه دومره ده په سود پیسې اخیستې دي. د پاکستانیان په الله جل جلاله فرمایي چې تاسو له سود نه منع شئ، که منع نه کېږئ د الله د رسول صلی الله علیه وسلم جنگ ته تیار شئ. د پاکستان خلک اوس د الله د رسول سره په جنگ کې دي. دوی قرضونه اخیستل، دوی ویل چې موږ به ماتم جوړ کړو، دوی قرضونه اخیستل چې موږ به هندوستان ته ماته ورکړو، دوی قرضونه اخیستل چې موږ به افغانستان د پاکستان پنځمه صوبه جوړ کړو. خو هماغه د الله د رسول صلی الله علیه وسلم له قهر سره مخامخ شو، په سود یې پیسې اخیستل سي. اوس دومره ټیکسونه په پاکستان کې راغلي، اوړه یې دومره قیمته دي، غنم یې دومره، غوړ یې دومره قیمته دي، هر شی د افغانستان درې چنده دي. ولې هغه دوی د الله د رسول صلی الله علیه وسلم امید پریښودلو، سود یې واخیستل چې اوس په میلیاردونو ډالر د نړیوال بانک، د آسیایي بانک، د اروپایي بانک او د امریکا سره قرضدار دی. انجوګانې او موسسات په افغانستان کې ډیر فعالیت کوي، ولې ناکامې دي؟ په نړۍ کې انجوګانې او موسسات کار کوي او ډیر زیات کامیابه پالیسي هم لري، خلکو ته مرستې هم رسیږي. دا خو زه د اسلامي امارت له مشرانو سره کېنستله، سهیل محترم سهیل شاهین سره کېنستم چې اوس فعلا د ملا برادر په ځای ناسته، همدغه راز محترم ورور دا ویان سنمیږي د اسلامي امارت ذبیح الله مجاهد سره کېنستلم. هغوی ته ما صحیح ډېر، دوی هم ډېر ښه فکر لري، خو د ما هم بیا دا وړاندیز ده، ډېر ورسره کېنه نسم، خو یو دوه دوه ساعته به ناست یم. خو دوه نه دوه ساعته ناسته د اقتصاد په باره کې داسې ده لکه یو پیاله چای چې چا سره وخوري. دوی په افغانستان کې ګوري چې دا زمونږ انجوګانې او زمونږ بنسټونه او زمونږ شرکتونه ولې ناکام دي. اول په جهان کې چې څوک تخصص لري هغه انجو جوړوي، چې څوک متخصص د اقتصاد وي یا متخصص د نفت وي یا د انجینری وي یا د معدن وي، دوی بنسټونه جوړوي، همدغه راز دوی شرکتونه جوړوي. په افغانستان کې څه څه شادګلان دي، بیا عقل خلک راځي شرکت جوړ کړی و، بیا عقل خلک راځي انجو جوړ کړی و، بیا عقل خلک راځي بنسټونه جوړ کړي و، چې په دې کې څنګه موږ غلا وکړو. جهان کې راځي چې موږ یو بنسټ ته پنځه یا شپږ شیونه ډېر مهم دي، هغه لري دوی: سالمه اداره، قوانین، پروسیجر، هر څه باید ولري. دوی باید مسلکي پرسونل ولري. دریم دوی ماشین آلات ولري. څلورم دوی مواد لري. پنځم دوی ښې دفتر لري، ماشین آلات لري، بودیجه لري. د افغانستان خلک یو شادګولۍ به راسي، یو شادګولۍ چې دولسمه یې نه ده ویلې، هغه به انجو جوړه کړې وي، د خیاطي انجونو، د ښځو د حقوقو انجو. هغه چې پوښتنه ځینې وکړي چې په پروزل پروپوزل ته پوهېږي، وایي زه پروپوزل پروهېږم. پروپوزل یا پیشنهاد ته وایي، دوه ورقې جوړې کړې وي، هغه پیشنهاد احکام څنګه پیور کوي. وسړه دا هغه دي چې د عادي بودیجې نه دا وړاندیز ده، د انکشافي بودیجې نه له خلکو غلا اخلي. زه پروجکټ مینجمنت کې د ملیزیا نه ماستري لرم، هغه یو کتاب جوړیږي. مثلا په افغانستان کې ته دارالیتام څنګه جوړوي، ما فعلا یو پروپوزل باندې کار کوم چې په یو دارالیتام زه باید په یو ولایت کې په سل جریبو کې اناسو ته جوړ کړم او سل جریبو کې نرو ته ذکور ته جوړ کړم. دا په دې باندې پنځوس میلیونه ډالر راځي. په دا پنځوس میلیونه ډالر یې دا مثلا پرسونل یې څنګه استخداموي، بودیجه یې څنګه دا څنګه مصرفوي، څنګه به تعمیرونه جوړي، دا ټول په کې کوي په 3D باندې اډوکیټ باندې، او دا ټول یو کتاب ته نه جوړیږي، دې ته پروپوزل وایي. مننه، وخت کم ده، تاسو هم د وی موسسې فکر کوم د خیره، د خیره بنسټ رئیس هم د اسلامي کاروان، تاسو سره د لیدي مون خو اوس فعلا زیما د پشیانو د شورا مشر غروال صاحب ده، چې هغه سره تقریبا یو شزونه دي، او دلته نو تقریبا یو 25 انجینران دي، او همدغه رنګ نور ډاکټران دي. تقریبا ډیری دفتر لرو، مونږ دوی ته وایو چې راځي دوه کار وکړو. یو خدا چې مونږ د خیره بنسټونو او د خیره انجوګانو د دوی یو اتحادیه رامنځته کړو، خو هغه کس به وي چې مونږ دوی ته هغه څه معیارونه ولري باید هغه وي. فعلا مونږ یو څو کسان لرو، مثلا د احساس فاونډیشن ښه فاونډیشن ده، قمر فاونډیشن، عطایي فاونډیشن، دوی کار کوي. که موږ پراګټ سو او ټول یو ښه پالیسي، ښه ستراتیژي جوړ کړو او د افغانستان لپاره داسې کار وکړو چې که موږ رښتیا کار وکړو، 60% د افغانستان اقتصاد، خیره بنسټونه، موسسې او هغه شرکتونه چې په افغانستان کې کار کوي،
وړې پروژې جوړ کو سی یو کال لپاره وي، لکه صابن سی صابن جوړولو فابریکه په یو کال کې جوړیږي، متوسطې فابریکې جوړې کو لکه سی قالینې څنګه جوړیږي، او لوی فابریکې څنګه جوړ کو. زمونږ افغانستان محصولات یا تولیدات زیات سي، واردات هم کم شي، همدغه راز د دوی کپیسیټي جوړ کو، ښه اداره او مینجمنت ورته وښیو، همدغه راز موږ له حکومت سره وګه په کار وکړو، څوک د افغانستان د اسلامي امارت اقتصاد په پښو ودرېږي. بله ډېره مننه. وخت بېخي پای ته رسېدلی، فقط په څو ثانیو کې راته ووایه چې بحث راټولوو، څه کول پکار دي، حل لارې څه دي؟ د حل لاره دا ده چې اسلامي امارت باید یو کمیسیون رامنځته کړي، هغه د دولتي او خصوصي سکتورو ترمنځ، او دغه د دوی په منځ کې چې دوی ته ووایي چې موږ باید د خیره موسسو او د خیره بنسټونو لپاره کومه پالیسی ولرو، د خارجانو دپاره کومه پالیسی ولرو چې په افغانستان کې سرمایه ګذاري کوي، او د داخلانو دپاره، او بل یو پالیسی دی ولو د جلب و جذب، چې موږ په خارج کې کومکونه څنګه جذبولی شو. درېیمه، او دغه داسې اسلامي امارت وکولی شي دا د خیره بنسټونو د خیره موسسو سره دوی دوامداره وګوري، او موږ ته ووایي چې موږ ته وړاندیزونه ولیکئ په مختلفو عرصو کې چې هغه د وزارت خارجه لخوا او د دوی د وزارتونو لخوا را بنسټونه جوړ سي، خیره موسسې جوړ سي، خارج ته لاړ سي، هغوی په خپل افغانستان ته راوړي او مختلفې پروژې عرضه کړي او په افغانستان کې عملي. ډېره مننه ښاغلی انجینر سید محمد روحاني د افغانستان د اسلامي کارونو مشر. تاسو مننه زموږ سیرا صاحب، تاسو نه مننه، او ټولو اورېدونکو او لیدونکو نه ټولو نه مننه. ډېره مننه تاسو درنو لیدونکو، تاسو هم مننه. ښه چاره ودرئ.